څه مخکینی غازه مو رعایت شو البته بېګا دې په کشمیر مخ د لیوانو حملې شوي بېګا دې په کشمیر مخ د لیوانو حملې شوي ګزمه دې په بارخو هندي باڼه ځي او راځي دا شور ښایي چې چاله د خپل حسن صدقه کړو دا شور ښایي چې چاله د خپل حسن صدقه کړو کوڅې ته دې د چم مالت واړه ځي او راځي اشنا د لونګین سره ما تیغ ګرځوه ځکه بوی شوي رقیبان د شپې شګاڼه ځي او راځي چې څوک دې په اوږو د محبت لاسونه اچوي همدې پستو لاسونو کې چاړه ځي او راځي چې څوک دې په اوږو د محبت لاسونه اچوي همدې پستو لاسونو کې چاړه ځي او راځي سپوږمۍ د احتجاج لمن کې بیا ستوري راغونډ کړه په شین کمیس سپین ستوري راڼځي او راځي راځه ملالې بیا شنه لوپټه تاو که د ملا نه تر څنګه د میوند زلمي ګاڼه ځي او راځي مخل شوی دی البته تور ټوپک چاړه او توره مې تر ملا ده او زه سینګار یم په سینګار د ازادۍ نه اکبر شته نه ایوب شته او نه ملاله لا یې پالمه یادګار د ازادۍ شاه حسین که شاه زمان که شاه اشرف و دواړه تللي دي په لار د ازادۍ خوشحال خان که باچا خان که خان شهید و دوی غوښتلو خپل اختیار د ازادۍ شاه شجاع کارمل سقاو که ګډ تیمور و دا وهلي دي ازار د ازادۍ شاه شجاع کارمل سقاو که ګډ تیمور و دا وهلي دي ازار د ازادۍ وږی تږی ویني ویني پر هر خیم چې ولاړ یم په قطار د ازادۍ مجاهده قهرمانه پر ما راشه ستا د پښو ګرد او غبار د ازادۍ که مې سل ځلې ستایلې بیا هم کم دي زړېدلي چې په دار د ازادۍ لس او شل او سل او زر دي ترابه ته به ستا یې کوم شاهکار د ازادۍ ته به ستا یې کوم شاهکار د ازادۍ ما سره استاد چل وکړی مخکې راووتم موږ یې کلي یو ټوکه به زموږ بخښنه غواړم موږ یې کلي یو شوقي وکړه شاید دلته مې کلیوال ناست دي هغوی به د هوکړې غږ وکړي هغه یوه سندره ویله او موږ به په زور پاسول هغه وخت بیا هغه سندره چې کوم کوم سندرغاړی و هغه وویله موږ ته ویل چې پلانې لالا جګ شه سندره ووایه چې ما کومه سندره ویله هغه پلانې وویله نو ما چې کوم نظم یې هغه راbaندې استاد مخکې وویل د حیا تمیز خرڅ کړی د حیا تمیز خرڅ کړی د پرتوک کمیز خرڅ کړی دا کوټه د یو نداب ته دلته قله د انصاف ده بوی د خونه د عذاب ده د مظلوم غوښه کباب ده یو قصاب او بل دلال دی یو قاضي بل څرنګوال دی ډېرې بد او لږې ښه دي واړه نه دي واړه نه دي تیل کوپون غوړي دې خرڅ کړل تیل کوپون غوړي دې خرڅ کړل د خپل څنګ سړي دې خرڅ کړل لوی شتمن او لوی سړی شوې خېټور لکه ګړی شوې شلغمسر یا بدرنګه تیل کوپون غوړي دې خرڅ کړل د خپل څنګ سړي دې خرڅ کړل لوی شتمن او لوی سړی شوې خېټور لکه ګړی شوې شلغمسر یا بدرنګه وا سرکوزې او بېننګه و په خرڅیا واوره خرڅیا سرحد خرڅیا خاوره خرڅیا نظامي جنرالان غله دي تیل کوپون غوړي دې خرڅ کړل د خپل څنګ سړي دې خرڅ کړل لوی شتمن او لوی سړی شوې خېټور لکه ګړی شوې شلغمسر او بدرنګه وا سرکوزې او بېننګه و په خرڅیا واوره خرڅیا سرحد خرڅیا خاوره خرڅیا نظامي جنرالان غله دي ډېرې بد او لږې ښه دي واړه نه دي واړه نه دي دی پر ځان باندې مین دی بیار صاحب دی پر ځان باندې مین دی دلته هر یو سړی من دی دی څېړونکی او ژورنالست دی دی اخوان دی کمونست دی له وزیر نه ښه پوهېږي تر پاچا یې لاس رسېږي سر تر پښو ادوب بدود دی منځ کې تش پېټاکه دود دی لا د پیل غوږ کې ودود دی دی
دی په ځان باندې مین دی دلته هر یو سړی امن دی دی څېړونکی او ژورنالست دی دی خوان دی کمونست دی له وزیر نه ښه پوهېږي تر پاچا یې لاس رسېږي سر تر پښو ادو په دود دی منځ کې تش ډېټاکه دود دی لا د پیل خوږ کې ودود دی ډېرې بد دولکې ښه دي واړه نه دي واړه نه دي بیا هغې سړو ته نظم بیا هغې سړو ته نظم نورې مخ کتو ته نظم څوک لوتیان څوک زنایان شول څوک په تېر عمر چرسیان شول ولې ولې چې دا ولې چا کړې سپینې ږیرې کلې تېر پرون خو داسې نه و دا پښتون خو داسې نه و سودخواره شراب خواره دي ډېرې بد دولکې ښه دي واړه نه دي واړه نه دي وایي دلته هر کور پدیدار دی دلته هر کور پدیدار دی دوی کرلي بند ګنار دي دلته یو تر بل سیالۍ د پر دندو کږې خولۍ د پر معاشه کوته سپره ده د ټوپک ژبه تېره ده د غریب سر ته خطر دی دا جهان د زورور دی چې دا خلک بیا په څه دي ډېرې بد دولکې ښه دي واړه نه دي واړه نه دي له شیدو نه سپینې واورې له شیدو نه سپینې واورې له سرو زرو جوړې خاورې له شیدو نه سپینې واورې له سرو زرو جوړې خاورې ښکلومه د پاپه کې واده کې وا موره کې دا مې رب ته عبادت دی ستا تر پښو لاندې جنت دی لاس دې پورته په دعا که ماله دغه جنت راکه په بنا سترګو ړانده دي ډېرې بد دولکې ښه دي واړه نه دي واړه نه دي حق باطل غوښه او چاړه دي حق باطل غوښه او چاړه دي د زردشت ورونه مړه دي د چنګیز سر په ګور شوی حق باطل غوښه او چاړه دي د زردشت ورونه مړه دي د چنګیز سر په ګور شوی د بودا بت نسګور شوی د میرویس توره سره شوي د ګورګین مرۍ پرې شوي رنجټ سینګ سر په نیزه دی د فرنګ زخم تازه دی پښتانه خو پښتانه دي ډېرې بد دولکې ښه دي واړه نه دي واړه نه دي بیا هم پر اوبو پلو لښکرې راغلې پر جوش خولو لښکرې راغلې په ولولو لښکرې راغلې او که د خالو لښکرې راغلې زه په ګمل ته د خپل یار دیدن لزمه دعا کوه چې ستا په لار شم دعا کوه چې ستا په لار شم زه د کار سیز په دې په کار شم تا سره ګرځم چې هوښیار شم ستا له سرپوښ ټوپک هزار شم بروکه ستا دی او کږه زه له خیاله ځم حسینه ګل خوري ملالې زر پر وطن کېښود ملالې زر پر وطن کېښود ایوب لښکر پر وطن کېښود ما داسې نر په وطن کېښود او جانان مې سر پر وطن کېښود پر تار د زلفو په کفن ورله ګنډمه مننه زم لوی ابدال راویښومه زم لوی ابدال راویښومه که نه خوشحال راویښومه یا سید جمال راویښومه او عمري خیال راویښومه زلمو د ګیرو سره وخریل بریتونه محمد جان خان غازی وردک دی د ننګرهارۍ او زلمو ځواک دی موږ پر شانزو پرمختګ دی او پر ګوشته بیا د قاسم غږ دی د غزا ډول دی املا تړلي زلمي زینه مري مري خو په لار د پیغور نه ځي دی خپل تاریخ ته مختور نه ځي او شور کومه دی په شور نه ځي پښتون جنت ته په زور نه ځي خو په رضا تر دوزخو در سره ځي مري خو په لار د پیغور نه ځي دی خپل تاریخ ته مختور نه ځي شور کومه دی په شور نه ځي او پښتون جنت ته په زور نه ځي خو په رضا تر دوزخو در سره ځي نه و دا له ویښه ګټه نه ده کړې غوښې له سیخه ګټه نه ده کړې ما له سرپیښه ګټه نه ده کړې تا له تاریخه ګټه نه ده کړې بیا په تورخم ما سره ما اچوله سوده و دا له ویښه ګټه نه ده کړې غوښې له سیخه ګټه نه ده کړې ما له سرپیښه ګټه نه ده کړې او تا له تاریخه ګټه نه ده کړې بیا په تورخم ما سره ما اچوله سوده دا ګډ حکومت ته مې څو ټپیزې وي البته یوه چوکۍ دوه ګټیالیان دي یوه چوکۍ دوه ګټیالیان دي څوک دربارو کې اردلیان دي څو هلکان پکې والیان دي څو پکې هسې مسکالیان دي یو ته بګډې په خوله بالښت او یا بړستله بخښنه غواړم ډېره بخښنه
یوه چوکۍ دوه ګډیالیان دي څوک دربارو کې اردلیان دي څو هلکان پکې والیان دي څوک پکې هسې بسکالیان دي یو د بګدې په خوله بالښت او یا بړستنه شور مه کوئ پاچا پښتون معاون ازبک دی پاچا پښتون معاون ازبک دی یو هزاره او بل تاجک دی د خپلې کړنې ته حق پک دی ازبک له هغه راسې ورک دی خدای خبر نور به څومره ټکه پاچا پښتون معاون ازبک دی یو هزاره او بل تاجک دی د خپلې کړنې ته حق پک دی ازبک له هغه راسې ورک دی خدای خبر نور به څومره ټکی ټکی وینه یو مراور دا بل په خوله دی یو مراور دا بل په خوله دی یو مې کاکا بل مې لالا دی او شرکت د دواړو په سلا دی یو پکې دوه وار عبدالله دی یوې چوکۍ ته دوه کسان راغلي دي نه بخت کوټه تخت نسکور شه بخت کوټه تخت نسکور شه مخ دې پر دواړه طرف تور شه شوله اوبه دې د زړه زور شه او جانکیر خپل کور کې د شور شه موږ دا دوه حکومته تا جوړ کړي دي بیا خبره ده